الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. قابل قدر صدر محفل زمونگا دا قومی وطن پارٹی صوبائی چیئرمین سکندر حیات خان شیرپاو، دا ضلع چیئرمین مسعود جبار صاحب، دا پارٹی نور درنو قدردانو مشرانو، د اسماعیلا د کلی معزز مشرانو، د مردان نه نوخار نه چارسدې نه راغلي هغه مېلمانه چې څوک سید شهنشاه باچا سره عقیدت لري، زه د ټولو په دې لحاظ سره مشکور یم چې نن په دې موقع باندې تاسو ټول دلته راغونډ شوئ او په ډېر تعداد کې د مختلف سیاسي پارټو ملګري یو مقصد دپاره چې مونږ یو خپل درون قدر مشر سید شهنشاه باچا ته عقیدت پیش کو. نن داغه په کالیزه باندې مونږ ټول را جمع شوي یو چې هغه یاد کو، داغه خدمات، داغه جدوجهد، داغه هلې ځلې کو هغه مخکې عوامي نیشنل پارټۍ کې و، نه هلته هم خپل خدمت په ډېر عقیدت سره او جذبې سره کړی او چې بیا قومي وطن پارټۍ ته راغی نو موږ سره چې کله نه هغه شریک شو نو د هغه بصیرت، د هغه چې کوم طریقې سره د عوامو سره د هغه مینه او محبتو، غریب طبعو، مخلصو، قوم پرستو، د پښتنو دپاره آواز اوچتاو، د پښتنو چې کوم ځای کې به څه داسې مسلې وي نو د هغې دپاره په جرګو کې هغه خپل خدمات ورکړي دي. په ډسټرکټ کونسل کې بحیثیت د ممبر چې هغه کم خدمت کړی دی، نو هغه هم د کلي خصوصا د دې کلي نمایندګان، د دې کلي مشران، د دې کلي نوجوانان ټول ته پته ده. نو په دې لحاظ سره نن مونږ هغه ته په درنو الفاظو کې عقیدت پیش کوو. شهنشاه باچا صاحب زمونږ ورو هغه کو په دنیا کې نن نشته، نو هغه چې کوم د دې وطن خدمت کړی دی هغه به مونږ همیشه لپاره یاد ساتو. پښتون قوم خو پکار دا دی چې هر یو هغه مشر چې چا د دې قوم دپاره هلې ځلې کړي، د قوم دپاره قرباني ورکړې، پکار دا دی چې هر یو پارټۍ چې د هغه ته د هغه چې کله یاد راځي نه چې مونږ په ښه الفاظو کې د هغه دپاره اواز اوچت کړو، هغوی دپاره اواز اوچت کړو. همدې سره به دا قوم مخکې کېږي. زه د هغوی د بچو، د رشته دارانو، د دوستانو هم ډېر قدر کومه چې هغوی په هر سخته کې
مونږ سره هماغه طریقې سره د شهنشاه باچا صاحب په نقش قدم باندې هم د هغوی په هدایت باندې نن هم مونږ سره هم هغه شانته مضبوط ولاړ دي. زه هغوی ته خراج تحسین پیش کوم. رونو سیاسی پارټۍ خو ډېرې دي. سیاسي مشران مې د پارټۍ مشران مې خو هغه سره چې کوم هغه ملګري هغه کارکنان چې هغه مخلصي او هغوی د هغوی پوهې هغوی خپل هلې ځلې او خپل زندګي وقف کړي نو هغه پارټي په هغې درنو قدردانو مشرانو باندې مضبوطېږي او په هغوی باندې ښه ښکاري. همدغسې د شهنشاه باچا صاحب چې مونږ سره و نو مونږ پې ډېر درانه ښکارېدو. مونږ د هغه به پوره احترام کوو او د هغه احترام به انشاءالله تعالی د هغه یاد به همیشه مونږ احترام سره د هغه نوم اخلو. نن په دې ملک کې چې کوم صورتحال جوړ دی او خصوصا د پښتنو په سیمې باندې چې دا کوم حالات دي دا زموږ د ټولو لپاره د فکر یو لمحه ده. نن زموږ ګاونډي ملک افغانستان یو برادر ملک دی. زموږ د هغوی رشتې دي، تعلق دی، هر څه شریک دی. نن دا په لومبني ځل باندې دی چې زموږ او د هغوی دا تنازع داسې حد ته ورسېده چې نن زموږ په مشرقي سرحداتو باندې خو اسم حالات خراب و، اوس په دې مغربي سرحداتو باندې حالات کشیده دي. دا کشیدګي زموږ دپاره ښه نه ده، د پښتنو دپاره ښه نه ده. دې خوا هم پښتانه دي او اخوا هم پښتانه دي، لر او بر دواړه پښتانه دي. او داسې حالاتو کې نقصان ټول هم دې پښتنو ته دی. مونږ مشکور یو د ترکی او د قطر ممالک چې هغوی په منځ کې راغلل او دا کم حالات چې جوړ دي په هغې کې د تفصیې دپاره دا مذاکرات شروع کړل. دزبندي خو شوې ده، جنگ بندي شوې ده، خو لا بد اعتمادي هماغه شانتې ده. دا بد اعتمادي زموږ دپاره، د دې ملک دپاره، د پښتنو دپاره، د سیمې دپاره دا ښه شګون نه دی. اوس په شپږم تاریخ په بیا دا مذاکرات شروع کیږي او زمونږ به دا درخواست دی د افغانستان حکومت نم او د خپل حکومت نم چې او داسې لاره روباسي چې بیا مونږ هغه ورورولۍ طرف ته لاړ شو. دې کې دا حقیقت دی
چې دې پښتنو سیمې باندې چې دا کم خون خرابه شروع ده، دا دهشتګردي شروع ده، نن هر یو پښتون فکرمند دی. زمونږ بچي، زمونږ میندې خویندې، د هغوی تحفظ نشته. بعضې اضلاع کې زیات شدت دی، بعضې کې شاید کمی، هغه هم څه په پته نه لګي چې نن یو ځای کې شدت دی، سبا به بل ځای کې. د دې حل روښکل ډېر ضروري دي. مونږ د افغانستان حکومت نه زمونږ رونه دي، مونږ خو ما خو همیشه د هغوی حمایت کړی دی په هر موقع باندې. داسې موقع راغلی وی چې په تاریخ کې دا چېرته شوي نه و چې د دواړه ملکونو لویه جرګه په کابل کې مونږه لویه جرګه منعقد کړې وه. زه د هغې ټول مشکور یم چې زه یې چیرمین جوړ کړی وم. قومی وطن پارٹی، قومی وطن پارٹی، آفتاب خان شیرپاؤ، آفتاب خان شیرپاؤ، سکندر خان شیرپاؤ. دا صرف د دې لپاره دا جرګه راغوښته شوې وه چې مونږ امن غوښتو. مونږ په دې خوره باندې په دې سیمه باندې امن غواړو، او کو هغه ځای نه دراندازي کېږي نو دا هم څه خبره نه ده. د هغې له څه طریقه کار جوړول پکار دي، د هغې نه بغیر دا مسله نه حل کېږي. مذاکرات پکې پکار دي، جرګې پکار دي چې دا مسله حل کو. زمونږ د عسکري قیادت، د پولیس، دامره نوجوانان او دامره مشران پکې شهیدان شو. هر کلی ته، هر ضلع ته شهیدانو باډیز راغلي دي. د دې خامخا په دې موقع باندې زه وایم چې خامخا مونږه داسې عمل اختیار کو چې واپس زمونږ د دواړو په هیوادونو په منځ کې تعلق هم ښه شي او دا دراندازي چې دا هم ختم شي. دا کوم حالات چې روان دي د دهشتګردۍ، دې لپاره هم حکمت عملي پکار ده. ذمہواری د صوبائی حکومت ته چې هغوی دلته امن قائم کی. کېدی شي د دې حکومت ترجیحات به نور هم څه وي، په خپل ځای باندې، خو چونکې اوس چې کم حکومت په دې صوبې کې دی، د هغوی اولین ذمہواري دا ده چې د دې پښتون قوم صحیح ترجماني وکړي او دلته چې امن چې دی د هغې دپاره اقدامات اوچت کړي او هغې دپاره هلې ځلې وکړي. د دې نه بغیر بل څه طریقه نشته. دوی دا موجوده حکومت ما چې څنګه وویل چې د دې ذمہواري ده، د دوی د ممبرانو ذمہواري ده
د دې اسمبلی ذمہواري ده د دې منسټرانو ذمہواري ده د دې چیف منسټر ذمہواري ده د دې اډمنسټریشن ذمہواري ده چې نور خبرې په یو ځای باندې یو طرف ته کړي دا اولین مسله ده کو دا حل نشي خدا نه خواسته ستاسو معیشت نشي ټیک کېدی او معیشت چې خرابېږي نو ټولو کې زیات نقصان زمونږ د پښتونخوا او غریبانانو محنتکشو مزدورانو ته دی اوس هم زمونږ په کلو کې په هر ځای کې دا کم ګراني چې دا کم حالات جوړ دي بېروزګاري ده نو دا زمونږ د ټولو لپاره لمیا فکر دی په دې کوشش د دې لپاره پکار دی دا حکومت کو د ټولو پارټو مشوره غواړي او کو غواړي چې داسې یو آل پارټیز کانفرنس ما چې کوم په اخبارونو کې کتلي دي چې هغه راغوښتل غواړي نو زما په خیال هر یو پارټي چې اچھا د قوم سره همدردي ده د قوم سره مینه ده هغه به د سیاست نه بالاتر د خپل پارټي سیاست نه بالاتر به دې مقصد دپاره هغې کې شاملېږي قومي وطن پارټي د دې صوبې کې امن دپاره چې چام پهل کړی دی مونږ ورسره ولاړ یو او اوس کو حکومت په دې کې دا پهلو کې مونږ به په هغې کې انشاءالله تعالی ضرور شرکت هم کوو خپل تجاویز به هم پکې پیش کوو خو دا نه چې یو مقصد هغې دپاره د مې هغه آل پارټیز کانفرنس راغوښتی شي او بس یو ورځ خبرې اترې وشي او بیا هغې نه پس هېڅ نه یو با مقصد مې هغه او ټولو سیاسي پارټیو ته زما درخواست دی چې په دې باندې سیاست نه یې پکار مونږ ټول کېناستو د دې صوبې مشران د دې صوبې سیول سوسایټي وکیلان صاحبان علما صاحبان محنتکش د هر طبقې نه چې کینو او یو आवाज اوچت کو زما په خیال د هغې به ډېر ښه اثر یو مؤثر اثر به او د هغې لپاره مونږه تګ و دا کوشش کوو دا مونږ نه غواړو چې صوبایي حکومت وایي چې دا مرکز معامله خرابه کړې ده مرکز وایي چې صوبه یې خرابه کړې ده دې کې سیاست یو طرف ته کې د صوبې او د مرکز په دې کې هماهنګي همکاري تعاون نه بغیر د هغه نه کېږي دې کې به مرکز هم کېني دې کې به صوبه هم کېني دې کې به افواج پاکستان هم کېني دې کې دا نور چې څومره هغه دي هغه ټول به کېني نو بیا دا مسله حل کېږي او که دا ونه شو یو بل باندې الزام تراشي دا صحیح ده چې مرکز کې د یو پارټۍ حکومت دی دلته بل پارټۍ حکومت دی او دا مسله خاص کر په د دې صوبه کې او په بلوچستان کې دا مسله ده
نو مونږ به د نورو صوبو مشرانو ته هم وایو چې نن دا تکلیف په مونږ باندې دی، سبا دا تاسو باندې هم راتلی شي او راغلی دی پې مخکې. نو دې دپاره ټول یو بل باندې دا کوي، فلاني سره به خبرې نه کوي، خو دا د قوم خبره ده، دا د پارټۍ خبره نه ده، دا د یو لیډر خبره نه ده، دا د قوم आवाज دی او قوم دا وایي چې ټول یو ځای شئ او د دې مسلې حل روباسئ، ګنې دا قوم به رستو ورځ رستو ځي او تباه او برباد به شي او دا وینه به زموږ تویېږي. نو وروڼو خبرې خو ډېرې دي، مونږ کو نن پاسمانده یو، رستو یو، نو خپل حق دپاره م اواز نشو اوچتولی. زمونږ حقوق دي، دا وفاق دی او وفاق کې دا څلور صوبې دي. وفاق له پکار دا دی چې دا ټول یو ځای یو بل سره دا ټول مشترکه طور باندې مخکې بوتل پکار دي. وفاق سره کو ډېر طاقت دی، په هغې نه مضبوطېږي څو پورې چې دا صوبې په خپلو خپو باندې نه ولاړې او په خپل هغه وسایلو باندې دوی اختیار نه او دوی په خپلو هغې کې معیشت د دوی مضبوط شي، نو پاکستان به مضبوطېږي. پاکستان په دې نه مضبوطېږي چې وفاق ته واقعي قومی وطن پارٹی، ملی رہبر آفتاب احمد خان شیرپا، ملی رہبر آفتاب خان شیرپا، سکندر آیت خان شیرپا، قومی وطن پارٹی. نو زه ستاسو د فورم نه دا د شهنشاه باچا صاحب اواز دی چې مونږ خپل حق غواړو، د خپل حق نه زیات نه غواړو. مونږ له خپل حق راکې او په جګړه نه، په دلایل سره خپل حق په دلایل سره غواړو، په اعداد و شمار سره غواړو چې زمونږ دا بچي چې دلته روزګار نشته، بېروزګاري د غربت دی، زمونږ بچي همدې سبب زمونږ بچي په لندن کې دي، په سپین کې دي، په اټلی کې دي، په هر ځای کې دي مزدوري کوي. دغسې د هر ضلع تاسو ګورئ خپل کورونه یې پرېښي دي. نو که موږ ته خپل وسایل میلاو شي او هغې باندې زموږ اختیار وي او د هغې نه چې څه مونږ حاصلولو شو د خپل بچو دپاره به سکول هم جوړ شي، هسپتال به هم جوړ شي، علاج به مو وشي، تعلیم به مو وشي، هر څه به وشي، روزګار به مو وشي. دغه زموږ مقصد دی او هغې دپاره هم ذمواري چې څوک راځي هغوی هم دا وایي چې مونږ به خپل هغه کو، خو مونږ غواړو اعداد و شمار. سامره چې حکومتونه تیر شوي دي د هر یو پارټۍ هغوی د خپل اعداد هغه وښیي چې هغوی څه کړي دي قوم دپاره او د نورو پارټو څه کړي دي. اوس ووټ ټیک ده، هر یو هغه حق دی چې چاته میلاو شي، مونږ د هغې احترام کوو، خو حقیقت پسنده نه هغه کول پکار دی په خدمت باندې، جذباتو باندې نه چې په جذبات سره هغه سلسله مخکې روانه شي، هغې سره دا قوم مخکې نشي تللی.
مونږ به خپل وسایل ګورو به چې څوک زمونږ صحیح نمایندګي کړې. تاسو چې شهنشاه باچا صاحب د دې حلقې نه ډسټرکټ کونسل ممبر جوړ کړو نو په دې لحاظ هم جوړ کړو چې هغه ستاسو خدمت کولی شو، هغه ستاسو اواز اوچتولی شو، هغه ستاسو لپاره هله ځله کولی شو. همدغسې مونږ غواړو چې د ټول صوبې لپاره همدغه شانتې طریقه جوړه شي. نو رونو معافي غواړم، ما لږ تجاوز وکړو، صرف د هغې نه خو لږ خبرې خو نور هم ډېرې دي. خو زه اخر کې بیا د صوابۍ د خلکو د صوابۍ خلکو ډېرې قربانۍ ورکړې دي. ډېر سیاسي سوچ بوج لري، ذهن لري او ښه پښتانه دي، په هر څه پوهېږي. او زما خو دې ضلع سره ډېر مینه او احترام دی او انشاءالله تعالی مخکې اواز هم اوچت کړی دی، خدمت هم کړی دی د دې ضلع. او انشاءالله تعالی چې کله موقع راځي نو قومي وطن پارټي به د صوابۍ د حقوقو دپاره رستو په هیڅ صورت کې نه پاتې کېږي. قومي وطن پارټي آفتاب خان شیرپا. زه آخر کې ستاسو مشکور یم چې زما خبر هم ډېر غور سره واورېدی. الله تعالی تاسو خوشحاله ساتي او زما همدردي د شهنشاه باچا صاحب خاندان سره، ملګرو سره، کلیوالو سره همیشه رہی. دغسې چې کله دوی ما ته آواز وکړو زه انشاءالله تعالی دلته به حاضرېږم. دا زموږ خپل کور دی، خپل اجرم ده. انشاءالله تعالی همدغه شانته به موږ ستاسو خدمت کوو.